باجوړ ښکلی دی، سوات ښکلی، بونیر ښکلی دی، د ملاکنډ په دنګو غرونو شمراتیر ښکلی دی. په خړ خیبر د پښتنو تاریخ ژوندی پاتې دی، د هر آفت او مصیبت نه دی شهیر ښکلی دی. ټولو مېلمنو ته په خیر راغلاست یم، وخت کم دی. دا ښکلي په مثال داسې تروله که انګور، دا ښکلي په مثال داسې تروله که انګور، بیخي ورته د خولې نه ځي اوبه لکه انګور. دا ښکلي په مثال داسې تروله که انګور، بیخي ورته د خولې نه ځي اوبه لکه انګور. ته څومره په زړه کلکه یې سنګدلې ستمګرې، زما در پسې چوي ظالمې زړه لکه انګور. ساقي انګور نه چوړ کا او شراب ترې راله جوړ کا، ساقي انګور نه جوړ کا او شراب ترې راله جوړ کا، ترخه لکه د زهرو خواږه نه لکه انګور. زه تا ته سهاره یم لکه توت، خواږه مې کم دي، راتاو مې له وجود شه داسې ته لکه انګور. رسا د دغه پورې غره په جۍ راښکاره کېږي، رسا د دغه پورې غره په جۍ راښکاره کېږي، جانانه لاس دې لپکه سپوږمۍ راښکاره کېږي. د پورې چم د کوره یو جینۍ راښکاره کېږي، د بام سر ته راخیږي په بلۍ راښکاره کېږي. د تور اوربل په وریځو کې مخ پړق وهي پناه شي، د تور اوربل په وریځو کې مخ پړق وهي پناه شي، وجل کوي د حسن خاپیرۍ راښکاره کېږي. په دغه بهانه به مې ګودر کې په ماښام کو، په دغه بهانه به مې ګودر کې په ماښام کو، ته ګوره د اوبو کې اوس ایلۍ راښکاره کېږي. مننه. په دغه بهانه به مې ګودر کې په ماښام کو، ته ګوره د اوبو کې اوس ایلۍ راښکاره کېږي. اکثر به مې بابا ته غنملو کې داسې ویلي، اکثر به مې بابا ته غنملو کې ویل، زلاړ شو غرمه شوه بس په لاسو مې پولۍ راښکاره کېږي. مننه. څه به درته هر وخت دا وایم زه ستا یم، څه به درته هر وخت دا وایم زه ستا یم، یو ځل مې ویلي دي بس ستا یم زه ستا یم. او سا مې ستا په سا پورې تړلې ژوند مې ستا په نوم اوس، سا مې ستا په سا پورې تړلې ژوند مې ستا په نوم اوس، ورته سوچ وکړه چې د چا یم زه ستا یم. او خدای کو چېرته وکړه د قیامت په ورځ مې ولیدي، خدای کو چېرته وکړه د قیامت په ورځ مې ولیدي، غږ به درته وکړمه چې دا یم زه ستا یم. غزل دی چې یېرېږه مه د چا نه دا عادت په نه راکوه، یېرېږه مه د چا نه دا عادت په نه راکوه، د خپل وطن او د پښتو خدمت په نه راکوه. مننه جانانه، زه درنه په زور محبت نه غواړم، جانانه زه درنه په زور محبت نه غواړم، که زه لایق یم د نفرت په نه راکوه. مننه اشنا صاحب. وایي د لوږې مرګ نشته بچیه چاته سوال مه کوه، د لوږې مرګ نشته بچیه چاته سوال مه کوه، د خپلو لاسو مزدوري محنت په نه راکوه. او خلک په رنګ نومونه پښتنو ته وایي، خلک به رنګ په رنګ نومونه پښتنو ته وایي، پښتونه ته د پښتنو صفت په نه راکوه.